که ستاسو کورنۍ ته څوک ستاسو د خور یا لور د غوښتلو لپاره راشي، نو لومړنۍ پوښتنه ترې دا کیږي چې هلک څه کاره دی او څه ګټه وټکوي که نه. او که چیرې ستاسو په کورنۍ کې ستاسو ورور یا زوی وایي چې زما یوه نجلۍ خوښه ده او غواړم چې واده ورسره وکړم، نو د نجلۍ د کار او سرمایې په اړه ترې هېڅکله نه پوښتل کیږي، بلکې برعکس لومړنۍ پوښتنه ترې دا کیږي چې یا نجلۍ ښایسته ده که نه، او دې پسې متصل ټول غواړي چې نجلۍ له نږدې وګوري چې له ښکلا او اخلاقو یې ځان خبر کړي. که چیرې د یوې ښځې میړه شتمن او کاروباري وي، نو ټول ورته په مثبت نظر ګوري او قیافې او اخلاقو ته یې چندان پاملرنه نه کوي. په داسې حال کې چې د ښځې په مورد خبره داسې نه ده، یعنی که چیرې ښځه شتمنه وي، نو ټول ورته د شک په سترګه ګوري چې ولې دومره شتمنه ښځه له یو غریب سړي سره واده ته زړه ښه کوي. دا ډیره جالبه خبره ده چې د ښځې په صورت کې پیسې لرل عیب ګڼل کیږي او د سړي په صورت کې بیا پیسې نه لرل. لکه شتمني چې د سړي ذاتي صفت او ښایست د ښځې ذاتي صفت وي. غریب سړی او بدرنګه ښځه یو ډول د خپلې خوښې ښځې یا د خپلې خوښې میړه د موندلو له چانس څخه محروم دي. دا ځکه چې سړی د ښځې او د هغې د ښایست اخیستلو لپاره باید پیسهدار او ښځه د پیسهداره خاوند د اخیستلو لپاره باید ښایسته وي. پیسې د سړي د قوت نقطه او ښکلا د ښځې د قوت نقطه ده. له دې سرمایو پرته هیڅ یو هم نشي کولی د تبادلې بازار ته راوړاندې شي. همدا لامل دی چې سړي ټول عمر پیسو، موقف او قدرت پسې ګرځي او ښځې د ځان ښایسته کولو پسې. که چیرې تاسو فکر کوئ چې پورته ذکر شوي خبرې په پرمختللو ټولنو کې حقیقت نه لري، نو لاندې احصایو ته پام وکړئ. په امریکا کې د نن ارواپوهنې په نوم د مجلې له مخې په سلو کې 31 ښځې غواړي چې میړه یې ښایسته وي. همدا شمېر د سړیو لپاره په سلو کې 50 دی، یعنی 50% سړي غواړي چې ښځې دې ښایسته وي. ښځو ته د خپل میړه په اړه څه شی مهم دی؟ دې پوښتنې ته د ځواب لپاره د پیسې په نوم د مجلې احصایې ته ځیر شئ. د دې مجلې د څېړنې مطابق 50% ښځو ته د خپلو میړونو ثروت او شتمني اهمیت لري. په داسې حال کې چې یوازې 25% نرانو ته د خپلو میرمنو پیسې اهمیت لري. آیا اوس هم په دې اړه شک لرئ چې ښځې پیسو او نران ښایست پسې لیوني دي؟